سلام زموږ د نن شپې خبري ساعت ته راغلی په سر کې پام کړئ د ورځې د مهمو خبرونو سره ټکو ته د یو ځان مرګي برید له عمله د کندهار د ولی د مرستیال وژل کیدل د ولسي جرګې د ریاست لپاره هیڅ کوم کاندید اړینې رایې ترلاسه نه کړې او په مصر کې تاوتریخوالو زور اخیستی دی فرزاد لامیم اوس هم بشپړ خبرونه د کندهار د ولی مرسیال عبداللطیف آشنا نن د یوه ځانمرګي برید له عمله ووژل شو په دې پیښې کې چې نن سهار د کندهار ښار په پنځمه ناحیه کې وشوه له عمله یې پنځه تنه هم ټپیان شوي دي ولسمشر حامد کرزي او په کابل کې د امریکا د متحده ایالتونو سفارت دغه برید په کلکه غندلی دی هغه ځانمرګي برید کوونکی چې پر موټر سایکل سپور و د کندهار د پنځمې حوزې په خواجک بابا سیمه کې د کندهار د والي د مرستیال د موټر تر څنګ چاودنه وکړه دغه پیښه هغه وخت وشوه چې عبداللطیف آشنا له کور څخه د دفتر په لور روان و درې کسه ټپیان پراته وه او یو معاون صاحب خپله و معاون صاحب ما خپله موټر ته پورته کوي موټر ته مې واچوئ بس په دغه ځای ځای پر ځای شهید سو دا په داسې حال کې دی چې په کندهار ولایت کې پولیسو د جمعې او شنبې په ورځو پنځه تنه د ترهګرو بریدونو د پلانولو په تور نیولي دي لدې پیښې لږ وروسته د طالبانو ویاند قاري یوسف احمدي رسنیو ته وویل دغه برید دوی پلان کړی و په وروستیو میاشتو کې تر ډېره ځایي چارواکي د دولت د مخالفو وسوالو لخوا په نښه کېږي راځو د یو بل خبر په لور د ولسي جرګې د ریاست لپاره هیڅ کوم کاندید ونه کړای شول چې اړینې رایه ترلاسه کړي دغه رایه اچونه چې په دوو پړاوونو کې ترسره شوه محمد یونس قانوني عبدالرب رسول سیعاف عبدالظاهر قدیر او میرویس یاسینی دی بل په وړاندې د جرګې د ریاست څوکۍ لپاره سیالي وکړي خو په لومړي پړاو کې هیڅ کوم کاندید په دې ونه کړای شول چې 50 جمعیه رای ترلاسه کړي چې له دې مخې ټاکنې دوهم پړاو ته وغځېدې په دوهم پړاو کې ښاغلي محمد یونس قانوني 116 او ښاغلي عبدالرب رسول سیاف 119 رای خپلې کړي خو بیا هم ګټونکي ونه پېژندل شول چې له دې مخې درېیم ځل لپاره به ټاکنې سبا ترسره شي د رای ګیری په لومړي پړاو کې چې نن د ولسي جرګې د رئیس د ټاکلو لپاره ترسره شوې څلورو تنو هاریو عبدالرب رسول سیاف عبدالظاهر قدیر محمد یونس قانوني او میرویس یاسینی ځانونه کند کړي وو چې عبدالرب رسول سیاف او محمد یونس قانوني تر ټولو زیاتې رایې ترلاسه کړي د رای ګیری په دوهم پړاو کې عبدالرب رسول سیاف د 119 رایو او محمد یونس قانوني د 116 رایو په ترلاسه کولو سره ونتوانېدل چې 50 جمعیه 100 رایې خپلې کړي در هر جایی که بودیم یک وجود و یک بدن هستیم برای اینمی تأمین وحدت و هماهنگی بین قوای ثلاثه و پیدا کردن رای حل آبرومندانه برای ملت از امی وضع باید یک جا کار کنیم نیاز است تا این خانه ملت به معنای واقعی آن در قدم نخست مکان مناسبی برای وکلا وکلای محترم باشد ټاکل شوی سبا دریم ځل رایګیری ترسره شي لا بل خو د ولسی جرګې یو شمېر غړي وایي په لومړنۍ غونډه کې به د ولسی جرګې استازي د ټاکنو د ځانګړې محکمې په اړه پریکړه وکړي تر څو په راتلونکي کې د پارلمان د غړو لپاره ستونزې رامنځته نه شي وکلای محترم ما وخت سر مسائل فرعي نه باید ځای بسازیم هر چه سریعتر ما کارهای خودتون بال بکنیم سرنوشت محکمې خاص مشخص شود هر اجندای اضافی سبب زیاد وقتتان خواهد شد لا بل خو د ولسی جرګې د ریاست لپاره کاندیدان وایي د دې چوکۍ په ترلاسه کولو سره د بهرنیانو او زورویونکو لاسوهنې غوڅې کړي او د ملي یووالي لپاره به هڅې وکړي متاسفانه مسئله اصلی سر رأی سفید هست که من فکر میکنم در اصول وظایف داخلی ولسی جرگه باید یک مقدار تعدیلات صورت بگیره که اجندای جلسه فردا صبح ما خواهد همدار از ولسی جرګې یو شمېر غړي د پارلمان د داخلي وظایف پر بدلون ټینګار کوي خو یو شمېر نور بیا د تیر پارلمان کاري اصول تاییدوي خو یو شمېر سناتوران وایي چې د ولسمشر حامد کرزي د وړاندیز پر خلاف فضل احمد مسلم یار د مشرانو جرګې د رئیس او محمد علم ایزدیار
د یاد جرګی د لومړی مرسیال په توګه ټاکل شوی دی. ویل کېږي چې په ټاکنو کې 15 سناتورانو ګډون کړی و او دغه کسانی ټاکل دا مشرانه جرګې د نن ورځې په رایګیری کې چې په هغې کې 15 سناتورانو ګډون کړی و، فضل احمد مسلم یار د رئیس، محمد عالم عزدیار د لومړي نایب او رفیع الله ګل افغان د دوهم رسیال په توګه وټاکل شول. دا کار په داسې حال کې کېږي چې ولسمشر کرزي له سناتورانو غوښتي و چې د مشرانو جرګې د رئیس او اداري پلاوي د غوره کولو لپاره رایګیري د انتصابي سناتورانو تر معرفي کولو پورې وځنډوي. خو د مشرانو جرګې غړو نن د ولسمشر د غوښتنې پر خلاف د دې شورا د رئیس او اداري پلاوي لپاره رایګیري وکړه. د افغانستان له دولت سره د خبرو لپاره د طالبانو د یو شمیر لوړ پوړو چارواکو لیوالتیا زیاته شوې ده. رویټرز خبري آژانس د یوه برټانوي چارواکي له خولې لیکلي چې اوس هغوی په افغانستان کې د وسلوالو مخالفینو په وړاندې د جګړې د راکمولو لپاره کوم پلان نه لري. اخوا د افغانستان د ملي امنیت سلاکار وایي له هغو جنګیالیو سره چې د سولې غوښتونکي دي باید خبرې وشي. د ټولو تر څنګ د سولې د عالي شورا د نړیوالو اړیکو سلاکار د افغانستان له دولت سره د خبرو لپاره د ګلوبدین حکمتیار له لیوالتیا څخه هم خبر ورکړي. له طالبانو سره د خبرو لپاره د افغان دولت د هڅو په دوام یو لوړ پوړی برتانوي چارواکي چې نه یې غوښتل نوم یې په ډاګه شي رویټرز ته ویلي، یو شمیر لوړ پوړو طالب چارواکو له افغان دولت سره د خبرو لپاره چمتووالی ښودلی دی. دغه برتانوي چارواکي د ولسمشر کرزي څرګندونو ته په اشارې سره وایي ولسمشر کرزي په ځلونو ویلي له هغو ټولو کسانو سره چې خبرو ته چمتو دي د خبرو لپاره تیار دی او له دې دریځ څخه برتانیا او امریکا ملاتړ کوي. له بلې خوا د افغانستان د امنیت شورا رئیس له المان غږ راډیو سره په خبرو کې ویلي لودیز د پاکستان په وړاندې یوې هر اړخیزې تګلارې ته اړتیا لري. پاکستانیانو د فرانکشتاین دغه ناورین رامنځته کړ او اوس د دې ناورین یوه برخه په خپله پاکستانیانو ته ورغځېدلې. پاکستان هم زموږ په شان له ترهګرۍ کړیږي. د سولې د عالي شورا د نړیوالو اړیکو سلاکار وایي اوس د بل هر وخت په پرتله د دولت له مخالفو وسلوالو سره د خبرو لپاره ښه فرصت دی. با نماینده های حزب اسلامی هم اونها صحبت ها داشتند و اونها خواسته های خود مطرح کرده بودند که به او خواسته ها هم تا حال جواب داده شده و یا انقریب جواب داده میشه و ما انشالله شاهد یک مذاکره مستقیم در کابل خواهد بودیم. دغه سرګندونې په داسې حال کې کیږي چې پرون په کابل کې د یو ځانمرګي برید له امله له شلو زیات کسان مړه او ټپیان شول او د ملګرو ملتو او د بشري حقوقو د شمیرو له مخې په افغانستان کې تر ټولو زیات ملکي کسان د طالبانو په بریدونو کې وژل کیږي. د بشري حقونو خپلواک کمیسیون د افغانستان په جګړه کې له ښکېلو لورو څخه غواړي چې د ملکي وګړو له وژل کېدو څخه ډېر ډاډه وکړي. دغه کمیسیون چې په کابل کې پرونی برید په کلک خندي د دولت د وسلوالو مخالفینو له لورې د عامو ځایونو په دننه کولو په اړه هم سخته اندېښنه لري. دا د هغو اتو کسانو مړې دي چې د توکو د پیرودلو لپاره په وزیر اکبر خان سیمه کې فاینانس پلورنځي ته ورغلي وو خو د ځانمرګي برید له امله وبجل شول. شپږ مړي د هغې مور او پلار دي چې له خپلو څلورو ماشومانو سره کله چې دې پلورنځي ته د توکو د پیرودلو لپاره ورغلي وو له ځانمرګي برید سره مخامخ شول. اعضای فامیل که شهید شده و دختر کاکایم، داماد کاکایم و اولادایش که سه تا دختر و یک بچه که 3 ساله از او بود، تنها 6 نفر از این فامیل که کس دیگه هیچ نمونده بود. فامیل د دې کورنۍ مور د حقوقو د پوهنځي استاد او د هغې خاوند ډاکټر و. همداراز د دې کورنۍ تر ټولو کوچنی غړی یو 3 کلن ماشوم و. حکومت اعلان میکنه که 8 نفر از بین رفته، در حالی که 6 نفر تنها از جمله فامیلای ماست که از بین رفته. دا د هغې مور مړه ده چې له یو خپلوان سره یې غوښتل د خپل ماشوم لپاره د شیدو چوشک واخلي خو په دې برید کې وبجل شوه. شیرم چوشک بچه شکسته بود، شیر چوشکش میخواست برزو شیر چوشک بخرم. یک دم انفجار شد، مرا ایت آمریکایی در بغل گرفت برد. این عمل از اینها خلاف شریعت اسلامی، از دیدگاه شرع حرام، از دیدگاه شرع مردود. الله جل جلاله بر از این جهنم آماده ساخته است. لعنت پروردگار بالای این انسانی که این عمل انجام میدهد. د دې پیښې د قربانیانو یو شمیر خپلوان په سمه توګه د امنیت د نشتون له امله پر امنیتي ادارو نیوکه کوي. له بلې خوا د بشري حقونو خپلواک کمیسیون دغه عمل په کلکه غندي او د ملکي کسانو وژل ناانساني کار ګڼي. ما حملې تیر روز را به شدیدترین واچش محکوم میکړم
و تسلیت میگیم برای هموطنایی که از جاش از دست دادن، و همچنان تسلیت میگیم برای مردم افغانستان و جامعه حقوق بشری به خاطر از دست رفتن کمیشنر حمیده برمکی که یک از فعالین بسیار مهم حقوق بشری در کشور بود. دا وزیر محمد اکبر خان په 15م سړک په فاینس پلورنځي کې د پرون ورځې د ځانمرګي برید له امله اته تنه مړه او 15 نور ټپیان. د دې برید مسؤلیت د ګلبدین حکمتیار په مشرۍ حزب اسلامي او طالبانو پر غاړه اخیستی. اخوا د کابل ښار یو شمیر اوسیدونکو دینی عالمانو په کندز ولایت کې د یوې واده شوې جوړې سنګسار په کلکه غندي او محکمې ته د عاملینو د راکشېدو غوښتنه کوي. یو شمیر دینی عالمان وایي د داسې یوې جوړې چې په خپلې خوښې یو بل سره واده کړي وي سنګسارول د اسلام دین پر خلاف دی. هغه ویډیو چې په دې وروستیو کې رسنیو ته رسېدلې ښیي چې طالبان په دښته کې یو واده شوې جوړه سنګسروي. په تېرو ورځو کې د یوې ښځې او د هغې د خاوند د سنګسارولو تصویرونه د رسنیو لخوا خپاره شول. دغه تصویرونه د دې ښودنه کوي چې د کندز ولایت د دشتیارچی ولسوالۍ اوسیدونکي صدیقه او خیام له یو بل سره د ناوړه جنسي اړیکو په تور د طالبانو لخوا په سنګسارولو محکومیږي، او د هغوی پر مخونو د ډبرو له ویشتلو وروسته صدیقه په ډزو سره وژل کیږي او خیام هم د ډبرې په ویشتلو سره سا ورکوي. یو شمیر دیني عالمان وایي کله چې هلک او نجلۍ د یو بل په خوښه سره واده وکړي د قرآني آیتونو او د اسلام د سپېڅلي دین د اساساتو پر بنسټ ښځه او خاوند بلل کیږي. دغه دیني عالمان وایي د سنګسار حکم په اسلامي دین کې شرعي حدود لري، خو د دې حکم د پلي کېدو لپاره شریعت اندازه ټاکلې. هغه د سنګسارولو څرنګوالی غندي چې په تصویرونو کې ښودل شوی دی. دوی وایي چې د محکمې د شتون په صورت کې هیڅوک په سنګسارولو د چا د محکومولو حق نه لري. باید از طرف محکمه قضات که در این کار مسلکی هستند تعلیمات دیدن و قوانین شرعی را وارد هستند، باید اینمی قضات موضوع را تحقیق کنه، تتبع کنه، با اسناد فیصله شرعی را بکنه. لا بل خواهیش بر کابل خاریان هم دیگه کار غنده نکوی و دنمور پیخی درمیلون در محکمه کولو غختون کدی؟ واقعا یک کار غیر انسانی بود، اصلا دور از در اسلام همی چیز سنه و ای تطاییر که دیدیم بسیار تاسف باید تاسف خیلی بر ما. ای تقریبا شکل چوپانیه، خارجی از چوکات اسلام است. نباید به عنوان زن و مرد پاداش بگیره. دا په داسې حال کې ده چې طالبانو څه موده وړاندې په بادغیس ولایت کې یوه کونډه ښځه هم د یو کس لخوا د امیدواره کېدو په تور د خلکو په مخ کې د 200 درو له وهلو وروسته په ډزو سره ووژله. د رپورټونو له مخې د هېواد په ځینو برخو کې چې د طالبانو تر واکمنۍ لاندې دي دغو سیمو د اوسیدونکو حقوقي مسالې د طالبانو په صحرایي محکمو کې څېړل کېږي چې دې کار ډېرې اندېښنې رامنځته کړي دي.